شباب boleh dan nafaqat ونفقي أطعمة أو المناسبات والدول لكن إنفاق أكثر خلق بسكي ومطعومات بسكي أو أطعمة جمع الطعام ده فمعنى ده ما يطعم الصلاة وبالترمذي كثير شيء ذلك مما يكون مكررا باب قول الله عز وجل كلوا من طيبات ما رزقناكم أو كلوا من طيبات ما كسبتم أكل كي أطعمة وكلوا من طيبات وعملوا صالحا ولا أنت تيجي تاسو تما خبر كړې او هر هغه چیز اثر فاشا کې بحث تاسو چې حرمت دی راغلی یاد ده خبره زو تر پسې شاه ومن قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا رسولنا ابي وائل عن مسلم رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال جاء من الطيبات حرام ولا فلم مقرب لهم وقع على ذي مناسبة سبعة وكل عن قال تجاه والعالي كثير وفي قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا محمد بن زيد عن ابي عن جهاد عن ابي هريره رضي الله عنه قال اشهد عن محمد صلى الله عليه وسلم عن ثلاث ايام لك رجل مناسبة شبعة ديك ما شبعان شبعة أو جوع ذات صفات الطعام هذا كان هذه سليم مريض أو دقنا بصفات الطعام ده شبعة كلف حلال وحرام ولا كلف حرام ده اللغة كلا دي وجنرالي الرولين من ذلك وكلا حرام نفري دي مناسبة تبع وعن هذا عن هريرة قال قال جاء شريك فلان وقال رمضان فقال وعن كتاب الله عز وجل فدخله وقال يا ولي مجري هذا ما دي ولا جرات ها ما كور ترودي دغه وځه حکمتو یو بلی طلب د قرات کوم ما ته متوجي شي لما مخکې اثر د لوګي دی ولا حواله غیر پرېږي او یادا چې دا دی د قران ادب په قرار کې څوک به نه خاو نماز ولاده کوته دی بوزم تباوسه مقصد مې دا چې سلام دې وکړي ها فمشيت كان راجل فمرات بوجه يستهل بلا رسول الله صلى الله عليه وسلم على قال يا راهب فقلت لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك فأخذت يدي فأخذت وعلى الذي من هذا قبيل على أهلي فعلى وعصم لمني فشريت منه فقال عودي على أولئك فعرضت فشريت ثم قال عودت فعرضت فشريت حتى استمرت في مكانك الحديث قال رسول الله وذكرت له الذي كان من أهلي وقلت له تولى الله ذلك من كان أحق به منك يا عمر ولا يقبل استقرت الآية ولا أنا ولا عمك عرف كيف من الفيزا هذا دي عرف اللي كاتبين ما تلقوننا يا سبحان السؤال كبيرنا ودي ولا مطلب جلولا شابكي قال عمر والله إذا أحد أتغطى حول إليه أن يكون لي في أمرنا سرع كلمنا بعد ذلك قال تعالى ولا بجميع ومن قال حدثنا عبد الله بن عبد الله قال وليد بن مريم وتجاوز عن الإنسان على كل ما تجاوز عن سلمة رضي الله عنه وعن يقول كل ما في هذه رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان في تدريج الإسلام بحوالي رسول الله صلى الله عليه وسلم الله وكل يمينك وكل ما يليك وما زالت تلك الجبال بعد الأكل ما يليه وقال عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم اذكر اسم الله وليوم كل رجل مما يليه وبه قال حدثنا مرة بالموت وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا محمد بن محمد بن عبد الحنان الحديثي عن محمد بن بيسان عن عمر بن سلمة بن سلمة رضي الله تعالى عنه زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال أتيت يوما مع رسول الله صلى الله عليه وسلم طعام فجعلت آكل من نواحي سهمه فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يليك وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال عن قال عمر بن بيسان عن نعيم قال أوصي رسول الله صلى الله عليه وسلم طعام وهو ربيه عمر بن سلمة قال بسم الله وكل ما يليك بعد صلى الله عليه وسلم مخکې صورت کله لري خپل وای تبدو د کاسو د غارونه بل د مخ نه مغشتل اذا لم يعرف من كراهيته التي بل في النخفة هي ما في صورة بطم حالة محمول شو إذا بل فما في كراهية الشباب وهي قال حدثنا قتيبة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن رجال عن سلامة الرواية التي وقال عنه يقول إن حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عنه صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله يتبع سبحان حوالي النخفة قال فلما رحمه الدعاء سبحان في يومئذ قال سلامة بالأمر وغيره وقال عمر بن إسحاق قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل يمينك وبما حدثنا عبد الله على من شرب معنا مع نبينا مسلم عائشة رضي الله عنها وقال كان النبي صلى الله عليه وسلم دائما استطاع في ظهور وتناول الرجل وكان قال الوالدة قال هذا في شأنه كله وما تحدث الجملة وبما حدث السعيد قال حدث ما يبقى ذكر هذه جدري إيسي كارثة يا دري وخير منافات النشطة هذه شبعنا ده أقول شبعنا لا مراد أغا شبع مراد التي دقاء الشريعة سر برابر شبعي
درې مې صدقه کې خیر ده ها أنا سمعت أن مالك رضي الله تعالى عنه يقول قال أبو بكر قال أبو بكر المسلم لقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم زعيم عامل فيه الجوع وهل عندك من شيء فأخرج أقل من شعير ثم أخرج ثمارا لها فلقد الخبز لبعضهم فتصل تحت تمر ولذة لبعضهم فأخرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فأخرج به ووجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد وضعهن أن فقلت عليه فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال تعالى قال فقلت عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم معه قوم فترة وثلاث بين أيديها نزلت فتاة فقال مستدر يوم السليم قد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وليس عندنا أن يتعاين عن عنهم فقال الله ورسوله عنه قال فكر فبتهل هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخر بتهل ورسول الله صلى الله عليه وسلم هذا فسأله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث يوم السليم عندك في مدد ذلك الخبز فقال وقلت وعصرت ومسلت لها على هذا فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله يقول فقال لي بعمل قال لهم فقال تشهدون فقال لي بعمل قال تشهدون فقال مع شمال عمل فقال موصول وشيء وقوم تعالى رجلا وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا مؤمن بن عبده قال وجدت وحدث ابو عثمان بن عبد الرحمن بن ابي بكر رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ومئة فقال النبي صلى الله عليه وسلم عنه المطعم فجمع عليه الساعه فعمل ولم فعجلت مجاء رجل مشرك مشعاع كبير بغنم يسوقها قال النبي صلى الله عليه وسلم وقد سويها ببصر تمويها أبدا عظيم قال لي وقال لا قال بشر مشاهد وسمعه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلم الله تورتا ناکسر د دینه تورې نو یوازې دینه نه ده ظلم دې پکې ګردې دې ټول تک تور شابه دې وعلم الله ما يتلافي أو يد الله الحمد لله من جل السماء والأرض كان مناسبت سبب شو وإن كان غير أعماله ثم جعلنا مقاتل حسنا وقوم شدنا وقدرات مقاتلين فعملت على السعودية فرانا وبه قال حسنا وجه قال حسنا وله قال حسنا وجه عن أبي عائشة رضي الله عنها ورفع يوسف النبي صلى الله عليه وسلم شجاعا بعد ذلك قال لا حرج ولا على القليل حرج ولا على القليل ولا أرسل إذا كورا نورو في شركة اجتماع على الطعام شابه أنت تقول موجود آباء موجود مهال موجود إخوان موجود أموال موجود أعمال موجود أعمال موجود أقوال موجود نلاج موجود مقالم موجود كذا جميعا أنت تقول جميعا وشاكا كذا كذا تقول جميعا وشاكا ناس شو اجتماع شو العالم التحية من عند الله مبارك نصري فكذلك لوجه الله رب العالمين تعملون ونحن الإمام بطعام يريد حسن عمرو بن عبد الله قال حدثنا شجاع قال قال يحيى بن سعيد بن بشير بن يسار يقول حدثنا سليم بن نعمان رضي الله عنه قال قال مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جميعا فلما كان الصحابة قال له وجه خير على الله بطعام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السجدة فلما وقال عنه مدعي وما وقال أكثر من المال ولم يكن قال من وعده بعد الخبز المرقد والعافية على السواء والسفرة يقول يو زيت والمراكة دان أرشع والنهد الدغي بشريكه يو زيت كرام وبه قال حدثنا مراكة أكل بميز أو دستخان باتيران قال حدثنا عمار عن قال حدثنا عن أنس بن مالك وعنه وحفظ بن عمر قال ما كان النبي صلى الله عليه وسلم خبز المرقد وعجبا مسمودا لاندې کې وته وي ما ویډیو کنه یاد دي دا سلمان نو وختو باسي او دن نګټ صفا کی نو بیا سره د سلمانې په هي اوچی کی او ټوکړي ټوکړي کی او دا سلمان سره بیا رسته په هي مال غور کی اوچی کی لاندې وته وي تاسو پیژنئ باندې غډور پیژنئ تاسو خوراکونه ټول هم دی خوړل موږ صرف پیکاوړو ته پاتې او تور باټینګا او واخه او ګلانو دا شان ټول د افغانانو خوړل مزه یې وکړ وایي په خبره زما کې ده مونږ پلیټونو خوړ او ډونګو ټنګو خوړ کچا ډونګي و خو پلیټونه دیو خوړ دوی د خاورې کاسې په شی پکې دنه نه لیدا وایي په خبره او بیکار شي وي خوراک پکې مزیدار امون پکې په لزر او په 2000 ډینر سیټ اخلو او د چیر سیټونه اخلو او خورو پکې تور باټینګا دا فرق شو زموږ د دې پنځه او دې دا سیټونه میټونه نه اخلي د سرور کاسې غشتي په کور کې پرته وي
ودري چانکونه کور کې پراتی پیاله وسره او شیخي مزیدار الا الشاي الاخضر فالحدثنا معاذ بن هشام عن حسن ابي عن يوسف عن علي بن الاسلام عن انس بن رضي الله عنه قال علي مفروض کې کولی تمانه شاته مسموت راو ګډو ګډ او چې کړي او سلمان سره هغه پخکړو اورې پکې چولې یاره واقعي درې ورځې کې به مې ګرامې کوغه بین بته ها ګډ وها ورپسې شما ته وي ما ته دې څه واسکټ څه دې له خوراک ته مزیدار امون ټول واسکټونو نو جامو خور ورپسې شام قال علي بن النبي صلى الله عليه وسلم يقول بالإيمان ولا قدر ولا محمد ولا كان أنوان فرد إليه كلام وعلى كان يقولون كان رسول الله وهي صلاة الله فليتونا یو غربتو چې غربت ته پراته خو د اړولونه په خېږي کې بوري ته واسه غربت ته بوري به چته استلې از چانو نه ونه چان خو اړي کې ول چانه چې شي نه په څه چې چانه ورپسې شه انا تفاهم غره پراته نه نه دې دې تاوان ورته هغه شیخ ولا چې کوم کې بورا ډاکټرانو یې کړه بورا کړه دا مې دا هضم کوي پاسانه باندې ها يقول النبي صلى الله عليه وسلم في سبيل الله وسبيل الله في هذا الانسان ومستقر عن علينا ولا صفرة استخان باندې ها وقال عن النبي صلى الله عليه وسلم راحت الدين وهي راحت المقول قال الله وهذا كان عائشة النبي وعلى وهذه كان كان مشان وعلى الزبير يقول به ورقم كل ابن زبير ای بچیا د شامیان د یزید مرګریم کنه یا ابن ذات النساء نصاب څه ته وایي خبره نه د پرتوب د پاسه یو بل دندې باندې پرتوب چولې دا حسن د پاران وی او دا پردې د پارا نو دی به چې استامور اسماء دونه تا چولې زبا حکایت کوم مطلب دا چې اندام یې غټ کړی دا پیغور به ورکا حالانکه هغه غریب مخ کې وي چې دا ذات النساء ما تر سره وځي نه وي دا نه چې ډبل مې دوا چولې دا مې هغه یو قرنین نیم کړو یو مې ولا درستخان تړلې دې مناسبت د بابم دې او بل مې ولا مشک تړلې ورپسې شه فقال الله يا بني انهم يعيدون بالميثاقين حتى ما كان ميثاقان ما كان ميثاق مقدار اخذ رواج بعض زمانه کې ها فأعطيت سرة رسول الله صلى الله عليه وسلم بأمرهما وجعلت في شكر النيات مناسبت تبع قال وكان عن الشام تعالى يوم الميثاقين يقول فيها ولله تلك شتات آية تعجب دي والاله لما بتخضيع قسم تلك شتات دا في غور خدي وظاهر عن كعارها داغي شرم ستانه ظاهر دي في غور كلي جوړي چولي په نه دي کنه ظاهر عن كي ستانه اسماء عارها في غور درنا ظاهر دي ذکر دونه چولي نه دي دا نسبت مجازي دي ها وبه قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا معاويه عن الجيش عن سعيد بن جبير عن جعفر بن جبير قال عنهم عن ابو محمد بن الحارث بن حارث قال لجعفر بن حارث الى النبي صلى الله عليه وسلم قال عبدا وخصوصا دعامهن وربنا على ما يدعي شير المحشر كده وعير الواشون اني احبها دیگه په خبره وعير الواشون شغل فار في غور راکي اني احبها چې دا نصاب واخو دا نصاب د پاسه د نصاب ور محشر دې کې کنه وعير غير نه عين عير الواشون شغل فار اي بلګون کی اني احبها چې دا نصاب د پاسه مخوسته وتلك شکارت في غرفه وظاهر عن كعارها اغلاري في غرستان ظاهر دي ولې تکاچولې منه يوم په میان سيري کړو ها وتركنا النبي صلى الله عليه وسلم فقال لنا ولا كنا حرام معبودنا على قال النبي صلى الله عليه وسلم حرام بيده او سيد وهي حضر سليمان عن حسن دي مناسبت سبب شو محمد بن زيد عن عن بشير بن يسار عن شعيب بن محمد رضي الله تعالى عنه وعن انصار النبي صلى الله عليه وسلم وهي على راس الخير بعد هذه الصلاه تعالى عن على رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم ولنا قارون ولا ما السلام ذكر ولو مكيشه والها وسلم صلينا ولم يتوضا فما كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يقول هذا يسمى له بيان كل شيء حلال ذيك حرام دي ها وبه قال حدثنا محمود بن خالد بن حاتم قال عن عبد الله قال عن ابي عن جرير قال الله وسلم من خير من التاريخ
أن الأخوان الله عن خير التدريب رضي الله عنه محمد بن عمر مسلم الله يغفر عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم على قول وإقامة وقام العباس وعلى أن الله محمود الكلمات به وقام خير في هذه النجم فقال بالله لرسول الله صلى الله عليه وسلم وكان خلق من قلب يده وسعى حتى يحدث به ويسمى له معلوم وصلات كده مناسبات جهان فهو رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذبح قال من يعيش بالنزول يحسن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الذب يا رسول الله ذريت الأسرار خليل مريد حرام الذب يا رسول الله قال لا ولكن لم يكن بأرض قوم لما فقهم فضمك كذا نشتا فأجدني أجد نفسي أعاقه طبعا تنقرت قوما قال فاجتررته لأن تمراخك فأكلته أو نبي الإسلام ينظر إلي ما سكت لكن مناسب دي ما نور خبرك الرقاء دي كده حجات عليه الصلاة والمستدرك نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الذب والذبح يعني دي لمن أغدل أو يحرم عليهم الخبائث أو داد خبائث ونري مگر دې د مثل نه ده نولې د دې د مثل نه دی مار د دې د مثل نه دی هغه شکل لري هغه سکونت لري هغه مردار خوري خبائث کې داخله ده ها باب طعام الله يتلفين وبه قال حدثنا الله باب د ينبغي لمخي په ترمذي کې تیر شوی دی جواب قال فرمان محمد وحدثنا اسماعيل بن عبد الرحمن بن عبد الله بن رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طعام الناس فقال دي کتابي شي لگا قرآن بل برګری دي پورا کہاں بعد ان يقول من عوائد وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو الصبر قال حدثنا شعبة عن محمد عن كان عمر رضي الله عنه ومن في الحديث هذا المسكين يأكل معروف بعد أمر رجل يأكل بديل فقال يا ناس ولا تبصر عليه هذا يستقيم ولا لا بيد كان بيرولين يو سليم يرا وسبا كلك كثيرا بلا رولين بنافع بردا بيرانا دا أقول هذا سمعت يقول المؤمن يأكل في معان واحد والكافر يأكل في 7 أمعاء تلشي برياتي دي مؤمن مقصد سره داغه په دنیا کې رغبت نشته په آخرت کې وي نو ډوړې دومره خوري چې د ملاني غشي او دون ډیر نه خوري چې خوب ورځي یا وجود یې غټ شي او د عبادت او د جهاد نه مني او کافر رغبت ټول په دنیا کې وي آخرت نشته هغه له زور ورکړي نو مراد د معان واحدنا علت تحکل شو او د اونا کثرت تحکل یو شو یادا چې دې کې یو خاص مسلمان او کافر ته اشاره دا براشي تاسو په ترمذي کې ویل دي یو سړی لکه په یو ورځ راغی کافرونو د وو ګړو چې لو په ولا ولشه خلاص په سبا چې مسلمان کې د یوې نه خلاص تکل داغه په حق کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا یا درین من شان الكافر دې چوک دنیا دا من شان المؤمن لکه عبادت ته شوق پیدا شي درې شو او یا څلورم څلورم دا چې محمول په هغه او په هغه عام او اغلب باندې عالم ګمان او غمدای او یا بل من ویلو چې مراد ته نه غوښ خاصلتونه دي د اکل سره تماش او حرس شو شوق طعام ته شو زر خوراک شو پیګه او یا په ظاهر محمول کا مسلمان صرف معده باندې مطلق ته امعاو کې صرف معده کې او حصہ د خوراک ادا کوي او کافر وی چې بس وړې دا وړه کلمه غټه کلمه دا ورپسې په دې کلمو کې خپل تقسیمات دي ګورې اوس ډاکټران باندې یو حصہ د کلمې د خوراک نه یو طاقت اخلي بل حصہ بل طاقت وجود تاخلي بل حصہ بل طاقت اخلي زو ورپسې شام بعد المؤمن يأكل بنعمان فيها ولد عن النبي صلى الله عليه وسلم قرآن حكيم کے اللہ محشد لکلے نے والذین کفروا یتمتعون ویأکلون کما تأکل الانعام تاریخ پدیخ نہ دیکھنا اپنا پویا دیکھوی بس خورا ورپسے شام وبه قال حدثنا محمود بن سلمان قال حدثنا ابو بكر بن الله مسلمان د خدای نوم والی شیطان وسره نشریږي کافر د خدای نوم نالي شیطان شریک شي نو ډېر وخوري دی لګوي سبا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا ابن عوائد ويتبع المناسب ولا ربي اللهم امر والله يقول بسم الله عوائد وقال من كان عن مال معناه على عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ويقال عن علي بن الله قال هذا رجل عن عمرو قال من كان بأنيس رجلا أقول أن ډېر کلمه
ابن عمر وتوي چې نسم قال ان الكافر ياكل في 7 امعاء فنؤمن بالله ورسوله اين پس به دومره لږ خوړی چې ماشوم نام تا شابه وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا عن زياد بن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المسلم في عمله وكان يقول في سبع جماعات وبه قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا شيخ عن ابي مثال عن عن هريره رضي الله عنه ان رجل كان يقول حسنا كثيرا حسنا وكان يقول اكل قليلا كثيرا یو خاص ماته کې لري خاص مؤمن او خاص کافر ته مراد دي ها فقال المؤمن يقول في عمله وكان يقول في سبع جماعات قال مسلم عذر د وجنه خیر دی او بیا عذر په تکیا چې لیوانی وروره مخه آداب دی کړي خو ګنا پکې نه راځي ورته ته بیا خبره واپس کو کوم ځای کې نه او امر دا په آداب کې راغلي آداب د خبرو آداب د اکل آداب د شرب آداب د ګرځېدو امر د وجوب د پاره استحباب لري نه د حرمت د پاره نه د کراهیت تنزیهی د پاره دا خو آداب په د طعام شبا قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا رجل الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم رجل مسلم عليه كلام رجل الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال رجل عنده لآت ولا مسلم بعد الشراب وقبل التقوى فجاء بذلك الحديث وهي قال عن عبد الله قال عن هشام بن قال عن الزهري عن سواد بن سالم عن ابي عباس عن خالد بن وليد رضي الله عنه قال وجاء النبي صلى الله عليه وسلم بذلك مشين فأمر اليه ياكل فقيل منه الذر فأمر اليه قال حرام وقال لا يحل الا بقول ما في عاصم فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يد وقال عن شهاده بذل معقول بعد القصيده اللي قال قصيده من المقال اولو الوطن او کپېره پکې او ځکه بیا تلبینه وته وای لبن ها والحديث من اللبن وبه قال حدثنا عليه ما توي تلبینه موتوي ها قال حدثنا ليس عن غير عن الجامع قال كان شوي ولا محمود بن ربيع قال عن عبارة من مالك رضي الله عنه وكان النبي صلى الله عليه وسلم وشهد الله من أنصاره وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتبر الرجل على وجه بقول ما إذا كان الأحكام قال الوالد الذي يشهد على تدعو على المنزل وموصلها لهم وصية يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا فتصلي في بيت فأتخذ له مصلى فقال تعالى إن شاء الله قال عثمان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله حجاز عن عرض فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فأشرك له فلم يجد هذا الغلام فقال يا أيها الإخوة المسلمين البيت وما أتى إلى أهل البيت فقال النبي صلى الله عليه وسلم وسلم الحديث فسلم وحفظنا على قدر وكان في البيت رجال من أهل البيت وعدد السوء عدد البشر فقال ما يمكن غير ما يمكن فقال الله ذلك ولا يعبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم قال لا اله الا الله بسم الله والحمد قال الله ورسوله اعلم قال فاننا نرى انه الاسلام للمنافقين قال فاننا حرم على ذلك من قال لا اله الا الله من الميزان فهو ان لا يقال من شهاده فقد مثل بمحمد بن الشريعه اعلم الانسان ما كان من كلامه عن حديث محمد بعد الاخر وقال حدثنا على ان يقول ما النبي صلى الله عليه وسلم لبن مجفف یا بس لیکن مولانا سے دا ٹک نه دی هغه ته جوبن وای پنیر وته وای لبن مجفف څه شی دی جوبن دي تم کړه کتابونو ټول او ته پنیر لیکل پنیر څه ویل کیږي جوبن جوبنا او جوبن او هغه څه شملو نه جوړیږي پروت وته ویل کیږي پروت شملو نه مال طالب وروړو تور شیر ترولی چې غاښ مې پکې خو خواړه مې چې ټاک شو آخر علامات مې بیخ د خدای راغس سره وخورو ته باندې مونږ لري غاښ مات پر بسې جان فقد ولا وقال عمرو بن عبد الله بن عبد الله صلى الله عليه وسلم قال هذا رسول الله قال هذا رسول الله كيف انا عايز بدري عن جابر رضي الله عنه وقال هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم هغه کیسې عمل پروت وړي زيتون کجورا دا مخلوط یو مخصوص الوات جوړه کړه زباده واحده ولا غريحه ادعى لها واذا يحاس الحيث يدعى جنده شبدي على هذه فرضان على النبي وشهادتنا وقال عبدنا قال الدين وشعري وبه اور بش چقندر دا زمون دانا هغه تیمل دی دا د وړو ټیپر کومري پټینه ټیپر کې تکثرت روی او دلته رواج نه تو پنجاب کې شته هلته باقاعده خلک په کټوي کې لګل ټیپر په خای
ورپسې شه. وبه قال حدثنا يحيى بن زياد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن هادي عن سالم بن سعد رضي الله عنه قال كنا نسمع اليوم الجمعه كان لنا عجوز تأخذ كل السن فدعوا الى الجنه. كنا چخندرو کټوي کې وی واچو دانی دور بشوي په پاسه واچولې اذا صلينا زرنا منتبه غني دې کوم خوشايدي پر د جمعې من اجل ذلك وما كنا نتغدى ولا نقيل الا بعد الجمعه والله ما فيه شحم النبوات ونوم بكتاب شابه بعد نشر انتشار اللحم او انتشار فغافون وقشو كوالها وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي بكر قال حدثنا حماد قال حدثنا علي بن مسعود عن عباس رضي الله عنه وقال تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم تعالى دا اډو کې وخه خپل شو کاوال شابته وعلى الله وعلى وعلى عليه وعلى الصحابه قال النبي صلى الله عليه وسلم ها يحتاج كلام مثلا ولا تعرف وغامضون شو کاوال ها وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا عطاء بن عثمان وقال حدثنا مريم قال حدثنا معاذ بن مدني قال حدثنا عبد الله بن قتادة عن ابي رضي الله عنه قال رجل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حتى وحدثني عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا محمد بن جعفر عن جهاد بن عبد الله بن قتادة النبي عن ابي رضي الله عنه قال في يوم جاء مع رجال من النبي صلى الله عليه وسلم ما بين بني قتادة ورسول الله صلى الله عليه وسلم أعطانا رسول محمود على ذلك ومن يبعث الإمام وعشان وعلى الشرع عبد المناعي أنا مكان لها ولكن يقولون أن له أحد من يتقدم وتقدم عبد المحمود إلى عبادة مسجد ومراكب ونجيب السر ورمحة ويقول لهم كان يريد السر ورمحة فقال لا والله إلا أن أحس عليه بشيء فنزلت فنزلت فأخذت الله مراكب فشددت على الإمام فأخذه ومسكت به وقد مات وقعوا فيه يأخذون ثم أخذهم شدوا في أهله إياه وهم محب محرما فرحنا وأمرت العبد حق عليه فأدركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألنا عن ذلك فقال عبدكم شيئا فأردت إلى العبد فأكلها حتى نعم قالوا دائما ثبت فغافون ذبوه وشكورها قال الإسلام لما حدث إلى المسلم عن ذلك يسأل عن المدرسة الجسم بعد ما الإسلام لا كلا يبوه خريرا زيادة غټه او فغافون یو کس د خوراکي او فغافو ډیرو کسان بیا غافون ته موچه او بل بیا کرکه کوي بچاله بیا پرې کا ها او یې سره حضرت علیمان سلام علیه شعیب عن الولی عن جعفر بن علی عن ابي عن عطاء عن الولی عن رضي الله عنه وعن ابو رسول الله صلى الله عليه وسلم من كل شهر سيدي ودعيه النبي من الله والمسكين الذي اعتذر الناس فقام صلى الله عليه وسلم لما عرف النبي صلى الله عليه وسلم حلال الهي بدين دي وإذا حدث محمود بن مستفيد قال أخبرنا جميعا عن رافع عن هذا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال عرف النبي صلى الله عليه وسلم أخبر من الشهادة قال وكان يعود بعد ذلك الشاهد وإذا اور بشو لکوکی ورپا کی غنی ہوندی تیرہ تعالى قال ولا تعالى الله تعالى المعاصي عن ثلاثة دا پولیش چې چانکړې دي د هغه کې غلشي او ما یو طالب یو ځل او بشیر علماء لرو اتمنى کړو مې سنت چې وکړو نو مالې ته کول او ته پخکلا او خچان شي یقینو کا خیر تکبا ما وی خدای 40 وکړه باندې یخ شیر دا مې را په خیر تک چې دا څه په خوا به خلکو یې خوړلې اور بچی دا غنم جوار کم او به تا کولې پټ کولې به بالکل او یغې سره به خیر تکیم دا ګران کار دی شابته حالات چې زمانه نبی صلی الله علیه وسلم قال لا اقول لكم تقولون شيئا قال لا كنتم تنقلون چاناول با نو خاله چانشي وړو چاناول با کنه نو الا ولكن كنا ننقو کوکی بم ورکاو هغه په دیوال ورته ها سلام الله يقولون وفي ذلك زمان لا تناموا من العباد الذي عن يوم لا دا به په دې پټ کې واسطه کول نو بیا به وکړو دا پوسټ کې باندې بیا به څنګه دی ټول خواري وو ها همیشه نو راوړل دا به پلاول لکه دا جوار په بټ کې نه وروتيږي د تاسو بټونه وو نو هغه کې به د اوربش یو نه غولا ورته کړی معمولی شه چې ورته به کړی نو بیا به پننګره کې ټاکول پننګره کې چې به ټاکول دا نری پوسټ کې بدلل شو نو بیا چې نری پوسټ کې بدلل شو پچا کې به وایي کجوال دا چې پوسټ کې به هغه ګل وکیل شوالي نو باقي به بیا یا جرن دی لولې یا انفارمیشن اورول اسونه کارو په خاصه د څومره تکلیفات تیر کړي هغه خدای په جنت ته اوس اوسه به ولا تیار روان دي او پوکی نشتا
دا تاړو ابه فوکیوال سترګونه به وخت به دی او سپېمې به تورې وي او اوس بل د تک ورتوا او دغه وته ګیس وته لګېدل هغه به په خدای مې قسم مونږ لیدلې دي دا خدای به د جمعې پر ورځ یا راتې دي کندې ته او صوباړي به سره تخته او جامې دي او د کندې په غاړه به توانې ورته وي ټیم به پورې خاوه او صابون به پکې پرې کاو او جامې به پکې ګرمولې و به ډګولې او په سرونو به پورته وړل اوس واشینګ ماشین کې واچي په کور کې درنه واورې کوم ځای وي اوس پر جو ته په کور کې بیل لګېدلې او په دې کې هم ټي زنانې خوالې خور ها سهولت ورته پېښ هر سهولت اوبه به د په بورقور استې په خدای قسم ماته یاد دي مونږ کرکیو د ټول کندي ښځې به راتلې زمونږ د کور نه به وبولې یخ وي پسې بدل د هغې نه به اوبه راوړلې په سرونو باندې اوس بټن و اوبه راته خوا کې پرتې ما سرخې دي شا خو منایر دي سرخې به تاولې هغې نه به تارونه بیا جوړ سرخې هر کور کې میچن زما یاد دي زمونږ زوړ کور کې چې په خدای قسم مونږ کرب میچن هغه پلې زمونږ د نوي کور ته چې مونږ راړو مونږ راوړو اوس مې ير دي چې څه شو میچن مونږ کار په خپل میچنې به او غوا مې به ساتلې ټول خلکو مونږ کار خپل غوا مونږ ساتلې غوا مې به اوس تیار د ارچا دکاندار لنګ دی په خوا به غوا لنګ اوس دا چې دکاندار لنګ دی دکاندار نه تیار کړی دا سخت تیری کړی دی سالو او د سالوم سخت تیری کړی دی دا تریشلې نه وي دا زما د یاد راغلی او بلې به کولې او بیا به ورته غریبانان ناست چې هوا به وا نو ابه پاراش پیل به ورته وي په هغې به بادول اوس په ته خواستل چې هوا به نو داسې به ډډې والي او بیا به هغه پاکول او ښځو به په چجونو باندې وال هغه بوس به پکې د دنیا قصې پسې به او تریشل کې او موږ په خپله چې جوار براله سړي به ماسخوتن لمانځه نه پس کور ته بوتلل کور ته کې به مړ کړي جوار به پېټه کول اوس جوار تریشل کې واچه چې خوا ګورې د تیار جوار کې وځي نو سړو ته اسانه شوه ښځو ته اسانه شو څومره د خدای نعمتونه دي د دې تپوس به کېږي دا یقیني ته وایم هم د دې ښځو نه ورته تپوس کېږي هم د سړو نه تپوس کېږي هم د مولا او طالب نه تپوس کېږي مولا او طالب سره کتاب کم دی مولا او طالب سره بجلی کم دی زمونږ په جومات کې زمونږ په بدرخیلو په جومات کې کچه جومات او طالب کتاب کته زه ماشوم وم او دغسې ورته ډیوه پرته وه ناګانه پټکي ور راغی هغوی به داسې کتاب کته وایي هلکه د معراج شپه ده وایي او دې پټکي دی ورغلی جومات وسوځېد جومات وسوځېد جومات وسوځېد درې ځله زما په یاد زموږ جومات ورغستی دا ورونه به ډېر زیات لګېدل دي چې داسې لګه خلکو به دغه بالټي او دا سیمان چلول او په دې ورونو به اچول یا داسې ورونه به ډېر زیات لګېدل اوس ورونه کم دي کور کې دننه به یو کوټه کې به ساړون تړلي سړی ورپکې خلک ورپکې وځي هم به سړي هم خلک او بله درته ناشنا وویل یو کوټه به وزویله به یې واده وکړ په دا میانځ کې به تاوڼی پرته وه تاوڼی یو لوی د لرګي بستی هغې کې سامان به پروت وه چې داسې څلور فیوچر د تاوڼی او تاوڼی به یې میانځ کې کړه نورونه پلار دا ټول قوم به یو طرف ته او دا واده هلک و جینۍ به بل طرف هلویه کوټه وه اتلس شل ګزه یو کوټه به وه نو په کوټه کې دننه به دا ناوې او سړی به یو قوم او دا د خرو کټ نو دا ډبل بیډ کې ورته پالنګونه به د سرو کو پالنګ به هغې کې به دواړه پراتو او دغه دا یو طرف ته نه په چا ټس کولی شو نه بس روز کې خو ټول خلک خبرېږي ورپسې مزې وکړې استاد مزې وکړې جبلیان ورپسې ځان ته دا چې خپله کوټه ده او خپلې د غرو کټ دی او دننه پکې ورته داوسلخانې کوم دی دا به غریب بسار ناوې بسار پاسېده او ځان له به اوبه ګرمولې چې پې ولاړلې
اولک بچ تبل د خواصه حقیقت شرمېدل با د واده لک په یو وخت مور پلار سره مخ سترګې نه لګولې په نیمه شپه به راته او په پېشمني به وته او په کنده کې او په جومات کې به یې لمبل کنده او جومات کې به یې لمبل او جنۍ سترګې کم ځای به لګولې حقیقت دی بالکل لومبي زمانه کې هم دقه سوا د کټلان دی وکند پرتا او تختا او پیرا پاسه پرتا او هغه باقي کې بلان بل او صلیب هم کله هغه چې تا زمانه شي صلیب زمون په یاد کې به جمعه تل لمبل او خپل کاندي کې به نه لمبل دا جمعه ته بل کاندي ته به څوک باندې پوي نشي الله اکبر اوس خو دې ډور او ډور ورته جمعه زمانه دا زمانه ها النبي صلى الله عليه وسلم قبلتي ولحولتي حتى يتلاعبنا على الوشاح وكمان فمدرس على لسان حديث لك وأضل سامي وبه قال حدثنا عليكم صحيح قال عنا يعقوب عن الحارث قال حدثنا على الكتاب وما كان السلف يستخيرون في بيوتهم خوراك ذخيرة كولد خوراك تفارزان وأسفارهم من الطعام واللحم وغيره بالكل جائزين وأسفار في الجزائر بكر صنعنا على النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر الشكرة تدرست خان شاب تدري توخي ولكنها قال قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها أنها النبي صلى الله عليه وسلم أن يوكل لحوم الأضاحي فوق 3 قالت ما فعله إلا في عام ترشم جاء الناس فيه فأراد أن يطعم الغني الفقير فإنا كنا إن مقبض مستقلا لنمو قرطقوا لقراء دستاوي دخفيق وخي فذاكروا بعد 15 ليه هو ورغة الصلاة كم نزاع كنا ثم قريبه كم يودي ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقولون يحتز من كتف شاة تندغلي ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقولون السجود ما ادري هذا هو الفسيش ها قال النبي صلى الله عليه وسلم يا أهل كتاب تعالى فإننا وتبارك تعالى شرع الله إسلامنا شرط خرجت فينا لنا بالحاجة إلى هغه پکې ډېر خلاص ځکوا چې شد فی مزاغي وخت ډېر لګید په چوپلو کې سخت وا وخت ډېر لګید سم چنګمو او تیرې دانا ورپسې شاه وإننا نحن عبد الله بن محمد بن الله بن جرير بن عامر نشور بن سالم بن عطاء رضي الله عنه قال مې قوم د وو کسانو نوم سره د نبی عليه السلام نه او دعا نو مگر ورث د خپلې د کیکر یا اروانه مې د طویل په تاسو یادی ها شیله پشان پچې به مکولې ها عثمان زوره راځي په اسلام چې موږ خراب کې زه په دې وخت کې ټول عمل به متاوانی شي او صالح او مزایش شي ولې موږ فهم شي نو ماته چل خیده اسلام او د موږ پر پسې شه ما ته را پاتې او نیت د جما چل ها یک وخت ته نوې را دي راغی غلط کړی شوی دی مخکې ها فقال ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أول بمسرنا جبا
وفي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن مسجد عن ابراهيم عن يسود عن عائشة رضي الله عنها وقال شجاعات النبي صلى الله عليه وسلم مصطلح المدينة تتعامل القبر ثلاث ليال اليوم وقد غنم وقلوب الوقنوها حتى حدث صلى الله عليه وسلم أربعة تلميذ هذا الطي والواء وفي قال حدثنا ايام بن بكير قال حدثنا بن عقيل عن الشارع حول عائشة رضي الله عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم إذا خاف الميت من أهلها إذا خاندان مريبا وشو أهل هذا أو جمع بشدائي دفارا صدق أو بيا بخوريش إلا أهلها وخاصتها أهل أو خاص نزدي لك مامي شوى چاچی شوى دا شوكم بيوم بفتوير سلبيني لفاي والوا غابا بخشوى ثم صنع سريد بيا بسريد بوشو وخي دولين فصبت تلبينه وتلقى سواتشو لشوى قال كلنا منها فإني سمعت رسول يقول التلبيت مجمة لكي زرد المريض أو غم للكي غم کله راځي چې زړه کمزوري او دې سره زړه قوي شي مضبوط شي زړه مضبوط شو نو غم ختم شو دغه ګوره د مړي کور کې روټه خواله دا خو ضیافت نه دی او نه صدقه ده دا خو ځان له خپل خواص له پخ کړی دا خیر دی ها ما ته څه پیندا ها منو ولا پیګه منو ولا څه شو پیګه نه سړی دا پیندا وته وای څه ته وای والبديشة. قال حدثني أبو عاصم ولد الجبلي عن ولد الأنبياء عن يوسف الشبيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كما من الرجال كثير ولم يكن من النساء لما يوسف الأحرار وأن يوسف الجنان وهل عائشة عن النساء كما السبيل على قال الطعام وفي قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا خالد بن عبد الله عن الوالد عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو عائشة عن النساء كما السبيل على قال الطعام وفي قال حدثنا عبد الله بن مسعود وجميل الإشارة سمع هذه من الأشهر قالت محمد بن معاوية سبحانه لآل عن تاریخ کې کم خیر خوراک کې آسان دي بوډین پړل شي معده کې زړه زمېږي خواندور دی وجود له قوت ورکړي لذیذ دی دانګ د عائشې صدیقې ډېر خیرونه دي پکې عائشې صدیقې نه څومره خیر رسېدلی دی ورپسې شه قال أخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم عن أولاد الأميات فقدم إليه فقدم فيها طريق قال على عمل إيمان جعل النبي صلى الله عليه وسلم الله كان يعظم ذنبه الله تعالى يديه ومالك الله تعالى يحب الطاعة بعد شهر المسلم من بركة والجنة وفي قال قال حضر عمر بن يحيى قال قال أنا في هذا المالك كذا وسلام وقال كان قال كل معه النبي صلى الله عليه وسلم ولا نشأ مسلوكا بعين ملك وبئس الحسن محمد بن خالد قال عن عبد الله قال عن النبي عن جابر بن عبد الله بن ولي عن ابي رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يحتل من كل شان فخرج منها والوعيد الذي الله عن فيها فقال عن الوضع بعد ان قال لهم يستخدمون في خوراک پکور کیا په سفر کې ذخیره کول د اکل خوراک لپاره جایز دي چا به يدعان ولا يحرم وقال انا د کال په اول کې ولې لاندې ذخیره کې اخره پورې بخرم جوار والی اوله خلق نه وي په شریکا دا برستو ګران شي ها ګوړه والی ها ابن ابي بكر الصديق رضي الله عنه وصنع النبي صلى الله عليه وسلم وابو بكر الصديق وابي قال حسن على رجال ما حسن رجال على الرحمن يا عبد الرحمن قال ان علي قال ابو بكر رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله قال الله الذي عند الناس في قال الذي النبي عليه الصلاه والسلام وان كنا لنا فرقنا ونحن حتى نستطيع ان نصبر به كان ما شاء الله صلى الله عليه وسلم قول معروف ثلاث ايام حتى لا يهل العقاب الله عز وجل قال فإن على الرجال فأخبرنا عن الرحمن العاصي هذا وبئس حدث الله محمد على الرجال عمرو عطاء عبد الله رضي الله عنه قال كنا نتزوج من هذه على النبي صلى الله عليه وسلم الاسلام ومحمد على العيادة وقال من جلال كل عطاء قال حتى جاء النبي قال لا بعد الحج وبئس حدث قريب فلا جمله بكنه ها على الرجال عمرو قال الذي يعني كان حتى من قال مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الصلاه في مالك يقول من قال القران يجري وراءه بار وجامه ها رسول الله صلى الله عليه وسلم على رسول الله يقول انا من يعود من الهم والحزن والعجز والكسل والظلم والجود والدلع عن الدين وعلى الرجال فلا قدر عنهم واحد أن تجرى وقال كبيرة في حيث فقال هذا نصب أعرف يحل وراءهم بأعطائنا والإجتماع فيجبنا وراءهم حتى إلى أفعال الأعطائي فنعاحيا في جنة ثم حتى من مدام الرجال فقالوا وكان ذلك بناه لهذا الأمر حتى إذا وقاله قال هذا جو يحبنا ونحبه فلما عشر على النبي صلى الله عليه وسلم حل وبين الولي أن مع عربه إبراهيم بن لهم قالت لهم في فضله وساعه قال على النكاح المقدس مقدس تتوين
د فیضا او لوخي دغه سلو د مسلمان د لپاره خو یعنی خوراک کوي کې قضیه ګناه ده ها صراحه ما دې ما مسلمان الله تعالی جان نه يقول عن الرحمن الذي لا كان يحدث وسط الصلاه مشي مرا وطمنا يدي رحمه الله تعالى تعالى ولا یو جنه بار ځکه مې پیوښته نه منه کېږي ها دا ما هغه راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم تعالی او اتباع او رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا تقول في مصلحات کافر د لپاره د دعام ذکر کول دا خلاف مروت خبره نه ده هله په مثال کې ورکی کنه عائشہ مثال دا افتری دی په مثال کې ور کړی دی ورپسې شهام او دې کله حضرت ابو هريره وعلى قال عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي القران مثال شو ها وقام عليه رحمه الله الى القران والسماء جاريا وقام اخر وقال القران الى القران والعدل الذي عليه وقام عمر وترمنا الذي القران ومن حال اليه كل ما وقام عمر وإذا حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن الذي وقال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم ذکر کو مثال کې ها یو نوع د آزاد سړي په کې تکلیف کې نه په تلوار د خپل کور تلاشي شابه مناسبت دخل کې طعام ذکر طعام یو ها وهي صراحه نقول ومتعلق صراحه صاحب جامع عربيه عن الله محمد يقول كان بريد السلام من هذا الحاجه والتجارب يقول كان ولا دا من ګوري چې ډوډۍ وته تیریږي ها رسول الله صلی الله علیه وسلم قال وشي شرعتي لهم من روايه قال وصفه وقول في هذا في قدر هذا الجواب قال هو رسول الله صلى الله عليه وسلم قرار کی جدا کیے گئے ها وعلى ذلك من تقول بالعدل ولا يوجد يقول معروف من يقول مناسبت سبب ها على هذا قال ولا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين ولا قال ولا وحدنا بعد هذا وعد ومن العدل والنام عن ابراهيم عن ذري عن الاسلام عن شان هذا بريرا دیر صدقه خورل جایز دا خو د پیغمبر مبارک مولات نه ولا عائشه مولات د بنو هاشم مولا له خورل ممنوع دي ها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلوى انا غفوف شيء مركب ودي من مرتاح حلوى ها وبه كان حدثنا ابو الرحمن بن شيبه قال قال ابن وجه عن بيبي جرير عن ابو عن هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الأمر بالخبير والعدل من حول الخبير دونه مرتضى يوم ولا ولا ونبي غلام ونبي بين زوام وكانوا بمسيطة في وسط ولد اللوغي ذا ترد وجنا استقرابا من قول السرين دائر داو ما سروا وما سرق على جماعة قول تبولي واپس من دلوڑے رہا كرام وخير الناس من ساكين جاءوا من رجال بنا فالجهان ويتعمران ما كانت بذي حتى إن كان لا يقول بذي وقت عليه السياد ويشتغلون أبي استير إطلاع فنلحق ما فيها قتل وقتل شاطر دي مناسبة سباب شو شاطر في دوينام بعد الصباح وفيه كلام أمر الله كلام نظر مقدر نسخة الأبيان عن قامة بيان عن سبيل الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والمجال وفيه بالصباح غټ باندې فیصله کیږي دوه طویل کیږي ها ولا قدر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك نقل الصحابه اما حذرنا تکلف ولو تکلف بجنه کنه چیرې لال کی چرګلال کی اور بسې شهان او به کله حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جاء الى روایت عن رسول الله صلی الله علیه وسلم قال كان صلى الله عليه وسلم وكان رسول الله لحام عليه هذا حديث او شبه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم حديث عام مناسبت سبب ما حذر بين خروقه اسمع لك تكلف ثلاث طعام والتخيات كمان وهذا رجل تبعنا من شيء عادي له وشيء تبعنا وما العادي له بعد الله رجل كان عمره على عمله فكاهو قربه من مثل الوره وکدا سے نہ کہ ملمنه خپکی کی د خپل کار کې ملمن وړه نور خیر دی ها الله دې قال سجان الله تعالی فرنا وعلى الله پر اسماء الله نے عادت جل وعلا قال قرآن اسماء الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فاطمه نے ذکر کیا علیہ السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم تعریف او تکلف سره طعام تیار او بیا د مخ کې په باب کې دغه مسله ولسته او دلته دا مسله وباسي ها تبته الغلام على عمله هذا يعني رسول الله مبارك
ډوډۍ خوري ها قال الله تعالى وحي الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الله النبي صلى الله عليه وسلم قال كان كان عبد الله بن زيد رضي الله عنه رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم فدعاه عليه صلى الله عليه وسلم قال ابو شعيب وما دبت الدبا وده واحد ټوکري پکې وي ها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن حوالي فتح من على رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث ده واحد ټوکري ها وإذا حدثنا عن قال عن الكتاب يا الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم ورث الجهاد وقال فرائض الله يرسل وإذا حدثنا عن الخميس عن رجاء عن الحارث عن عائشة رضي الله عنها قال قال إلى أن جاءنا على حديث من المنزل كثيرا ويكون لنا قرآن وقال أن عائشة عن رجاء محمد صلى الله عليه وسلم من كل دور ما دون ثلاثة ما تقولي فكي ها فدعوا الله تعالى إلى النبي على النار بالشيء وقال المبارك قال من ناول او قدم على الوقت ناسي يوقع زقبل مخنه وقبل وكي فيش خبر وقدري ناسي نه ورکه ده بل حق والی کی یا دو درستخانه یو ول تو دلتا ته یوازې نو بل ورکول شي وکدل تګل جدي مایدی نه حالت نشي ورکول دا پر دې حق ولا ورکه دا ګناه قال ابن مبارك لا باطل ينابل بعضهم بعض يوبل وركول شيء ولا ينابل من هذه المائدة إلا ما الأخرى التي في المائدة كان خلقنا في جواب يوكتي بها خير ها ومن قال عن سعيد قال عن إسماعيل بن عيسى عن الله الذي ذكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شعير وأمارة في دبان وقتيل المسلم الضباب لا يبل ورقه دې مناسبت جو ها او کجوره تارو سره قصه پیژنه پټکی ته نه ستاره ته وي تر نه پیژنه په خوا زمون په دې وطن کې اوس نشتا وګدي وي دا وګد غونډي وي تاسو دې د نری کدو په شانته او لکه تورې په شانته او پیچای او یا خلا ما يخ مزاج يخت کجوره ګرمه د دواره مخلوق شي شابه او مز خپل غبي کده کجوره وکړه ها حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابي عبد الله بن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال رجل النبي صلى الله عليه وسلم يخرج له الاستقامه وحدثنا كجوره الا لم تقل شابه هذا الصحابي ده الله قد قرأ بصرة بنت غزوان او یو خادم دی یا يعتقبون الليل ثلاثا نوبت بن نوبت په پاسې دل پشپه کې درې کې يصلي هذا یو قد منذ کبیا به بل بیدار کو چې ټول شپه د نن په کور کې عبادت شي وسمعت يقول قسم النبي صلى الله عليه وسلم بين اصحابه تمرا فاصابت ما تورث یو پکې حرشه پر دیوا هغه وخت ډېر لګید په چوپلو کې شابه ومن قال حدثنا محمود بن سبعان قال حدثنا اسماعيل بن زكريا عن عاصم عن عثمان عن هريره رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم بين واشار من خمس الاربع امر ومناطق وحشر هغه کې موجود دی کې پیندل یو دراوی په خبط محمول لخوا ورپسې شه يا شهر من الجزء بعد من الأمر وقول الله عز وجل وفي ذلك أن الإنسان عليه كلمة بالجزية وقال محمود بن يوسف قال هذا شجاع على مسؤول الذي لا بعض علماء يتواقي دي خير لا يورو روايات مضبوط بالحمد يعني يورو بترجيح ما خاور كده طب تازه کجوري تمر دا غړي پخې کجوري اجان ضروري شابه تاسو دې نبی صلی الله علیه وسلم جان على سنة الله المال وفي ذلك خير من المال كان من كان على الجمال عن الله جل وعلا جل وعلا الذي على جل وعلا رضي الله عنه قال قال ولي وكان يجري كتاب الى الكتاب او کجوري به قرار راځي شو کې شو کوشش مون بدل کوه لا درومه بیر رومه پلا را فجاء يهودي على الجزار وخلا عاما يقال خالي وخطا يعني كجوري ونشوي يهودي راغي عند الجزار ولم اجز ما ولا كجوري نو شو کول فجعلت ما وقت مهلت وقائم دکار اغه انکار کو خبر شو پدی نبی سم فقال للتابع يزي چيزو مهلت ولو جابر لپاره يهودينا فجاءوني في نخلي فجعل النبي سم يكلم اليهود ويقول يا ابا القاسم نوركم مهلت فلما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم قام فطاف في النخل ثم جاءوا فكلموا فأبى فقمت فجئت بقليل رطب نكيم يخذ مسجد النبي عليه السلام فأكله ثم قال اين عريشك سفر بكم لجابرة ما ولا خبر فقال ابرك لي في ماذا بستره وهوى ففرشت فدخلت فرقودت شبه ثم استيقظ فجئت بقبضة وطايا بالمتم ولو فأكل منها ثم قام فكلم اليهودية فأبى عليه المهلك ورقة فقام في الرتاب في النخل الثانية ثم قيا بالجود شكوى أو ارتحق ووقف في الجدار
هغه شکر چې په ځای کې ودرېده فجدت شکور مما قضيته وفضل مثله هغه مخکې جدا دی هغه په پلار قرضوي پوهېږي دا جدا ده وخرجت حتى جئت على النبي صلى الله عليه وسلم فبشرته فقال اشهد اني رسول الله فكذا معجزه شو ابو عرش او عريس بنا سفر او لفاظه في ختني الذي يستاني قال معروشات ما يعرف من الكرم اغينا مسافر جوشي وغير ذلك عروش ابنيه بنا تبوي وشحم النحل وتوي قال حدثنا ابي بكر بن الله قال حدثنا المجاهد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كنت جماعة الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من الشجر لما بلغ من الصلاة للمسلم فدرس قال فنقول إن عبد الله صلى الله عليه وسلم كفر إلى أن عشر أحدكم فذكرت فقال النبي صلى الله عليه وسلم العجل يضيف لها فاجمع بن عبد الله قال عن مروان قال عن عائشة وعائشة قال عن عبد المسلم عن أبي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جاس 55 रियाल जो किलो की है या रसूल बिलाल के निकम उड़ाते हैं बादल बड़ा कितना है अभी कराना मशहूर कराना जो सुहेन कराना और आम से नबी मारे सुबह भी कराना और मदान बुलाए मोहरे गुरु में और ना तो यकूल अंसरी या सच्चे की तो या बल मर्गी तजरर रसी और ये आवाज ही रुपया अब्राहम ثم يقول ان الى يسال الله قال شرط عليه من امر يوم لا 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 بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله عن الذي عن جاهل وقال انه ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الشجر شجره تكون من المسلمين وان هذا الله الانسان يقيم على عن الله تعالى عن حديث ابراهيم قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول بالنساء وارجع عليه الى عالم او كان شبه قال عن سعيد بن محمد قال عبد الله بن ابراهيم قال ابي عبد الله بن جابر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نسل کې نو په دې باقي نه سبب کېږي چې دا نور ورې وستو شو یو دې ټول کله نه راځي بدر استخار کړه ها على تعالى رضي الله عنه محمد قال عمل بدر عن جابر ابو وقال احد أمر الله إن شاء الله وجعل الحق إلى الذي تعالى عنهم عن الذي لا بد من شهادة الجسد ومدارس منه خليفة العظيم وقد أشار مدن من جشت كولي ما ذكرت سوي وجعلت منه خطيفة نبيت جولا كري وهم او كذا في رفاته تشاكو على ولي وهذا قولوا ثم بعثت الى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يسير دعوه وقال ما يبدل ربه انه يقول وما علم على به رسول الله صلى الله عليه وسلم هو شراب مسرع شيء قليل ها وكان من ابي بكر عشرة لمناسبة سبب كمان شيء كم ذيك نجيبون كم نوع ما يقول من السمكوكا بقول فيه فكم تكارك بقول في بايك فيه رائحة كريهة أول بقول فيه ابن عمر يعني عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نقول إن عام مجلس هذه بيوجب نصر فيها يا دلنا او اصل عليه شيء او دوين داري چې فقط نو بیا بوینه ته بیا خیر دی ها او دا هغه څنګه چې الله تعالی باندې دې باندې دې چې الله تعالی باندې صلی الله علیه وسلم نه ما اگر ما باندې نبی فرشتي بوینه نفرت کی ها اولای کله کله چې دا شان راځي الله اگر نبی صلی الله علیه وسلم بس پانی د فکر ها دیوته ورق العراق وي نور علماء وي خدا ارواله ده ها بس ارواله ده ديني ها عليكم بالاسود الطور فري بانه اطيب فقيل اكنت ترعى الغنم ذکر پدې کوم هغه څوک ویږي چې په صحراګانو کې ګرځېدلي في هل من نبي الا رعاها شابته ما من نبي تعالى عن الله إلى الذين خلقناه فكان أن البلاء من الله ومرفضنا نقول إلى الله ولا ندور وقال سبحانه وتعالى لهم يعني بعد أن الله وقت تاكل مساكول ده من دين لما كي من دين بعد جائز دي ها أنا أقول جل وعلا بالله أنا أقول جل وعلا محمد النبي صلى الله عليه وسلم قال لا أحد ولا أحد يا لا بقبل سيدي ويقول يا أخي أخذ لك كده جاي غير لو سيدي
مكذا وعلى الإنجيل وفيه قال إبراهيم وبه قال حدثنا مسلم بن قال حدثنا عن سعيد بن حارث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه ألم تعلم أن الوصول تواصل من مرة الناس فقال لا تسأل زمان النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذلك من التعامل عليه فإذا أمر يسمع مذكر إلا كفنا فقل لا سن بمراخل وسوائلنا أو فليجو أو فقدمنا ثم نصلي ولا نتوضأ ورا مناديل ونا أصل نور منديل وانه وشول جائز دي شابه وما يقول لك من تعمل إذا حتى بنعيم فحتى سبحانه عن خلق ماذا لماذا النبي صلى الله عليه وسلم إذا استحان بقوم شوي الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي بنش يعني فريض بكده ورد أري وقفنا معنا ذكره كف بندولو توي لا سرسلي دبل غزار بندي بنش يعني فريض متيني ولا مودع كر مستقل رخصت نشي یا مودع رخصتی دون کې غریب شم ولا مستغنى عنه چې استغنا بیتنی طبیعت میں تین افراد پیدا نشي درې والو کې فرق دی ربنا یا ربنا ها ومن هذا الوان هذا الذي عليه قالنا عليه رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم فانا کافی څنګه رومږه سیرا غیر مکفی چې بد شي پریز می تین شي مقصود کې ناشکری دی ونشي شکر پیدا کما غیر مکفی بیا د سوین چې پریز می تین بند نشي مودع یا مودع چې رخصت نشي مستقل غریب نشم مستغنان عنه استغنا سمانا چې شوق می وته نشي طبعا متى نفرت پیدا نشي ها بعد ما نبي ومن هذا وقال محمد وين الجيران قال النبي رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال انا اول فكين ودين دا معلومي کی بیانی اور ولید ورو کې لومن غدن ان ولید برداشت کړی تاو علاج او عمل تاو عمل ذکر ولا ورکا ولا ها نو ورکه به نه پټای دا چې چونیم د په حکم کې شابه ما سره یو کس دی دا اجازه پته وغواړي ها اذا دخلت على مسلم او طالع تهمتني وكل من طعامه وشرب شرابه دوست دی په دوست تهمت سره دی شابه او اذا هذا الله ولا حديث در الله شابه خيار شابه كان كلام بالبدناء وصحيح من هذا ولا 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 قال النبي صلى الله عليه وسلم التنبيه والجماع والفضيل انا بشير راجي لو وشير راجي لو ما راجي لو بعد الى هذا العشاء ولا عشاء يريد ان يكون كلام شاعر حدثنا جابر بن ريحة وقال لي أن حدثني يونس عن شهادة كلام إجابة الله عليه وسلم أن الله رضي الله عنه كان ما تقول دوره مخي كمان أنكرنا ولا رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث من كل شيء دوره مخي قرآن وعليه الذي بناه وسكين الذين يحدث بها مقام صلى الله عليه وسلم وفينا عن معلقات القرآن مكة الناس خبر كثيرة هذا الكلام عن استماع الذي الله محمد النبي صلى الله عليه وسلم جاء العشاء وفي إسرار الرب العشاء وعن أبي عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وإذا حدثنا به صلى الله عليه وسلم عن شأن يعود على أبي عائشة رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم قال أن رسول الله عمل العشاء وقال بالعشاء وقال إنه غير الكاذب عن شأن ذات العشاء وقال إلى يعود الميلاد عن وإذا حدثنا عبد الله بن محمد عن أبي يعقوب بن حدثنا أبي عن شهادة أن رضي الله عنه قال أنا ذلك الهلال كان أبي يناول الدنيا وأسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بجانب الجهل وكانت تفتح تزوج عن المدينة فدعاها بالإسلام قال الإسلام عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسمه رجال على أخبار حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مشاء الشيخ وأمر لنا محمود بن عائشة فصدنا عنه هذا الشيء فرجعوا معه فإذا جلوس المكان فرجعوا رجعوا هذا بلغنا محمود بن عائشة فرجعوا رجعوا معه فإذا فصدنا فضربوا يوبين وبين وبين خاتمي الكتاب تدوي شاردي وحجاب فردا بلکې مرشي او فردا شو او یا حجره د عائشه دغه د پیغمبر مبارک مستنو دا یو څه د کتاب شو شابه بسم الله الرحمن الرحيم زمون په مذهب کې دوه خبره ده شیخ ابن مجوب ابن منتوقع حقیقه زمون په مذهب کې مستحبه ده یو قول پکې زمون په مذهب کې د کراهیت امراض امام صاحب مکروه تنزیهی و توي وراجح ده چې مستحب العالمگیری کې شته او جماهیر و سنت داوود ظاهری و واجب وي هغه حدیث الغلام مرتهن في عقيقته يذبح عنه يوم السابع هغه
او موایو خبرنا موایو چې عقیقه د جاهلیت کوم رسومات په کې هغه مکروه ده او نور مسنونه ده او واجب ده کنه چې رسول الله مبارک د بعضو د چوکړه د بعضو نه ده کړی او نور ما تاسو ته تفصیل پکې ویلي حق یا او منه ته وتر پکې ځای دي د شي دي کنه او یو مستابق کې اون درې څلو عمل بشبه لكن ما هذا لا يحب العقوق يعني در جاهلية رسوم مطابق في جاهلية رسوم بكيبها ولا كده وتحنيك كتي ولا وقتها خبر پر واضح حدیث نفقات وصدقات قال حتى يحيى عندنا ابي عائشه رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم يحدث وما عليه وقال فإذا حدث من قام وزيد عن الملكات فإن شام وقال عليها أصحاب كلمة النبي صلى الله عليه وسلم عملت عبد الله بن زبير بن كذا مسلم قريب ولادتها حملي نزدوها فهذا الله قال من قال ما به رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه المدارس المباركة فقال إني فكان أول شيء تبارك رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان كل سنة المدارس وقال عليه وكان أول رسول من رجال الإسلام كما يجي مع هذه إلى أجرنا قيل لهم إن اليهود قد عرفت ولا يدرك فإذا حدثنا مثل الرب قال حدثنا مشاهدة شفاديها قال حدثنا عبد الله معنا عن سيدنا عن إسماعيل بن جلال قال يود أبو طلحة يشتكي بماله فخرج أبو طلحة فقبض السبي وما شب وفات شو تيرشي أبو طلحة واپس فقال ما فعل ابن أم سليم هو أسكن ورتوليه ذكر وما كأسكن وما كان نمك حال فن الدمادي داخل دوشي جوړ شوی دی هغه مطلب دوشي مړ دی فقربت إلى العشاء فتعشى ثم صاب من حجيبه مفرق امتياز جيبه خديدي فلما فرقت وارو الصبيه صار منذ وكبيه وتولي دي غره ها اشم پټکه فلما ابو طلحه تعالی علیه وسلم فقالوا فقد عرفتم بقام الجماع کړي دا تعریف هو عادت مراد نه جماع وی نعم الله مبارك لهما ولدت غلاما ابو طلحه احفظه قال ابو طلحه ما شم قالوا حتى النبي صلى الله عليه وسلم فوتي به النبي صلى الله عليه وسلم معه بتمرات فاخذ النبي صلى الله عليه وسلم فقال معه شيء نعم تمرات فاخذها النبي صلى الله عليه وسلم فمزغها بشكر ثم اخذ من فيه وجعل في صبي وحنكه به ونمي عبد الله في حوض شبا الف كتير طيب ولا خيرها مطلب یو برابر په فضا خیرات کې نوم به ولکته او چې وسته کې غالب دوه ګډن د جنې یو یعنی واسه خیرات هم کولی شي شبا حقیقت سره خیرات وای په دې حیوان مجازن اطلاق کیږي ها هغه وخت تیر کا سامونه ابن جندب نور دي ها فرع دا تیر شوی دي علمي دي کله بیا روان دي شپه په لې وای فرع اول بچی چې با دی په پیدا کې د بوتانو په نوم به ځکه حقاو حرام شو او عتیره به فرجت کې کولو د خدای په نوم یې کولې شي ها رجبیه به مولوی ها جزاك الله في الدارين خير لو سوال فتح شبه کتاب دی واړو او دا ذبح حکم دی یذبحونه ذبحا خاتمه الكتاب تاریخ اشاره ده ها ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة دعا کے جی سے تم بھی دل خیر خیر و برکت اللہ برکات دعا و خیر سار بندے تاریخ تاسو د ټول کې خاين ان شاء الله دا جی مسله کشف دا څه وي دا مفتی صاحب لا ورکا او دا د کتاب سره تعلق نه لري مفتی صاحب لا ورکا اول فتوا ده دا لګره اوري غلا کوي